د کیمرې مخ ته بخاره کې ټول خلک ویني زنه داخلي نو تاسو ده فارغ کار کړ اوس چې لک سات مخ کې پیر صاحب تخکاره کړو نو پیر صاحب ته ما مخ کار کړو مزر اغن خپل کار پر دې سړی ته ته وي څه چل دي ولی په ما چې تا چاپو والا غټه پټه چاپی اچانک چاپی بنے ہوئے اسو رجو خو سره نه سوي نو کیمرې ته بس نه وي کیمرې ته بس نه وي کیمرې باندې باندې نه نه کیمرې ته بس نه وي نه نه کیمرې ته بس نه پیر صاحب پیر صاحب دنه سکے دن نسکی خلک راضی تویزونه کوي نه دی خیال لسره ناس سی سیم درو جن ټی وی والے زمانوم دي درو جن نن په پیر باندې چاپوام تاسو بټیر چاپی لیدلی خو هغه ټوله پک دی او نن به زه حقیقت کې چاپوام او دلته پیر سره نه دی خیال ناس سی د جنی و سره ناس سی د ګورو چې سکی دن نه پیر صاحب دن نسکی دن نسکی خلک راضی تویزونه کوي نه دی خیال لسره ناس سی د سارا میتو دراغستې دن نو سره سکی ارامي تو نشه تعویز ولا کومه زو نیوز والے راغلی ما ته ورکو لاو کا نیوز والے ما دروغ جن نیوز والے وزیر کمنګ ځان سمو بیر ته ورکو لاو ما هله څنګه وای ته دنه سکه چې ځان سمې ما ته ورکو لاو کا ورکو لاو کا تا ویزو کو ولې سکه تاسو کته شي وز ځان سمو ما پته نه ولې ما ته ورکو لاو کا پیر صاحب وی ولې سکه پیر صاحب راغلی ورکو لاو کا ورشه ځاله کا ورشه پیر صاحب نه دی ورشه نه دی خیال لاغلی دا پیر صاحب وزګار نه دی نه دی خیال سره ناس خپل باس شابه شابه نه دی خیال لاغلی د تزما سره دا غلی کار دی ولې راضی دلته دلته بخزي نه راضی خپل تعویزو نه خپل کار دی نه بر راضی دلته خزي دلته خزي سرتور ناس دی دماغ مخره په وزه پیر صاحب سره دنه خزي سکی تعویزو نه ورشورته ایڈورټایزمنٹ والے لیک راغلی دی تا مشورې ورشه هغه سبي خپل باس کومه ته اجازه ده نه تلو ول نشته ورشورته تا مشورې ورشه نه نه دی خیال لاغلی دی راغلی دی کنه نه دی خیال دی راغلی کنه ورکول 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 پکې نشته مکه زما تن نظم زما تن نظم راځه کیمرا مینځ انا راځه کیمرا مینځ راځه تن ورزو ما ده ته نه ویجن دی خیال دلته اوس به تاسو دغه دی دغه نه استه ده ما ته نه ویجن دلته بی دلته سکه ته په لمو اکټر نه دی خیال نه نه زه نه منم ته مخکاره کړه خلک دی ویني چی کنه ولې څه د پاره درته مخکاره ما ته مخکاره کړه ته نه دی خیال دلته پیر صاحب سره سکه پیر ته زما سره چې تا ته پیر صاحب سره پیر در سره جوخ نه استه دی ما دی خیال یو مونږ ته پته لګی دی شابه مونږ ته به خاره کې اوسو د کیمرې مخ ته به خاره کې چې ټول خلک ویني زه نه دی خیال نه ته د څه د پاره خاره کړه اوس چې لک سات مخ کې پیر صاحب ته خاره کړو نو پیر صاحب ته ما مخکاره کړو مزر اغن خپل کار نه ته زما سره چې تا ته زکه ستار سي مزه و ډوک بوک ټي والی ما یو ډوک بوک نیو او یو دروغجن نیوز دی دوه پیج دي زما غړ غړ پیجونه دي ته زما سي ته خو اول به بغیر شب ما ته مخ مخ کارا کې زب سکه بچا کور رانی نه خو دې دې نه بچا کور رانی شب ته لخ کارا کا اور لخ کارا لخ کارا کې په کیمرا کې راشي ته زما سي ته دروغ وي ته ما ته دروغ وي زه دروغ هم کار سم ته زما سي شتا نه ته ما ته دروغ وي ته پیر لسل راغلي پیر زما خپل پیر نه مسلې دي غیله راغلي سو پیر نه مسلې دي ستا ما ته وایا ولته ته زسته ته پاره ته زما سي پیر سي دې ته وایا پیر سي بو دې ته وایا چې ما ته داس دغه کارا کې تی سي چې تا ته وي زه نیوز والی مزه ما چاپه والی د پتا باندې پر دې سړی تا ته وي څه چل دي ولی په ما چې تا چاپه والی غټه پټه اوس چاپی اچانک چاپی بنه وي اوس نو جو خو سره نه سي تا ته لک سات مخ مخ کې خکارا کړو او مونږ ته نه خکارا کيو تعویز ولا کوم تعویز ولی تو تو چې مونږ ته خکارا کړه نه دی خیال خکارا کړه نه دی خیال یې کني مونږ ته اوس لک سات مخ کې انفارمیشن ملاو شوی وي دا نه دی خیال لا نه ما یار نه دی خیال اړونه مو کوا اله که تاسو سم شرم اول کې سم شپه دا غو خکارا کړه او لک خکارا کوم او تدل ته کورونه تبا کې کنه کورونه تبا کول راغلي کورونه څه بار تبا کوم مخ په لې پېملې مسلې دي او تاسو کې مان دا تاسو نه تکه ګوره پیر سی بده اډورټایزمنت نه دا په دې طریقه نه کیږي یا سور سور لګي دا په کیمرې پسې اوسو عملی وخی عملی او عملی ته پته ولګی دا سیریس لګیا دي کنه او د سې اډورټایزمنت ولې کوم د سې بده مشروم کنه چې دا خلک به در باندې را ماتي خو یو لاک یو نیم لاک روپۍ دا ځنه نو باسا ټیک ټک کنه خام نه دی خیالو په کیمرې پسې چاپی او عملی شروع کا خو ډیر لري دغه را نږدې کا ولګ را لن شه خا ته دلته سره راغلی نه دی خیال ته ولې کیمرې ته بس نه وي کیمرې ته بس نه وي کیمرا باندې باندې نه نه کیمرې ته بس نه وي نه نه کیمرې ته بس نه وي څه کې دلته نه نه پرمیشن راغلی ولې ولې مونږ باندې راز مونږ ته پوس نه کوو اول چې تراشي خلو که زنانه ناس دي بیا سره راځي ولې ته زنانه نه ته خو نه دی خیالي نه دی خیالي مونږ نه دی خیال زنانه نه داس نه کیمرا ته لکه اوس مانه مایک واله کنه او دوسی کوي پیدا روپی وال ما ایک دوی ما بسر اوڑے دے او ویجا شاب نیوز والا نئی او خوصا شماتا چی لکا داخل کوئی جلا سیریس لگیا دی
نه دی خیال دل تخلق ول سل راغلی دا مای بدل مال بده پایوال مای پول درغس مای ته مسنه ولی لا تا زبور کنا اصلیت ول خکار کوما مخ مخ کار تل مخ کار کنا خلق دی وی نه درته ته زما سي زرت خکار کما زبول نه چ نیوز ولای ما نه نیوز ولای نو تا ته پته د سنانه نس ته به سد پار رازی تو ولی د پیر سی تل لک سات مخ کی تا خکار کړو ما ال تن پټه کیمرا نی ولی وا ولی وسره جوخ په جوخ ولی د پیر سی سره ناز دی پیر سی سره پرسنل کارونه دی پیر سی دا سره راغلی دا ال نو مونږ ته مخ مخ کار کوي تاویزون لاله تاویز ولکو د څه تاویز ولکه کور کې مساله ده څه مساله ده مونږ ته وایا تا ته ولی وي تاسو ولی ما په دوانن ختی ولی څه د پاره زه چې چاپی وامه ولی زه به پیک چاپی وي دا د اوریجنل اوریجنل د کیمران کې دا غږ نو بس یک دم راشه او بس خبرې تیز تیز وکي په وای زه به ته پوس راځم دا دا ګور ما پیج جوړ کړی دی زه چې چاپی نه وامه سوق به وخی دا سوق به اصل تاسو خی دلته چې تاسو کته شي دلته پیک ار سره وان دي نه دی خیال له پلمونو یو تر راغلی دا دینه مخ کې ګل زمبر تر راغلی و دینه مخ کې لړډړ تر راغلی و واغې نه مخ کې چې پړ تر راغلی و دا ټول ټول تر یان دلته راځي د پلمونو یو تران راځي د پلمونو یو تران راځي او دی پیر نه تاویزونه کوي دی یو تاویزونه کوي ته پیر شپ ته کورونه تبا کی دا خځو کورونه تبا کول راځي دا خپل کور کې مسله دا چې غراته دلته ما وګورې او کنه ګرمي دا ولې چې زه ته چې روان ته په مان تاویزو کې سو تا تعویز کوم اوس به در باندې وکم دلته وګورم مړ پروت یاو کنه دا څومره خطرناک تعویزونه والي دي تاسو دا خبره واوري دي د تعویز څخه منه اثرات کوي او پته لګی چې دا تعویزونه خطرناک دي ځکه چې مال دم کیرا کړه نه دی خیال اوس د مخ لخ کاره کړه که زه تاسو سوې مغه نه مخ کاره کنه ته به کاره کی سیدا نه مخ کاره کول په کې نه شرمول باندې نه نه مخ پخ کاره کې کنه مخ کاره کول ملته چې هغه له 70000 روپۍ درکړي دا ته په کم په کم خلته لګی دا په کم خلته خبره کې نه نه مخ کاره کول په کې نه سیبا مخ پخ کاره پیر سے ورتو ہے اس مخ کار کا جائے ڈیٹا ایڈمن سے کار کا نا کار کا 70000 روپے مغستی دیو یہ 30000 کٹی گی وہ کار کا کیمرے تے زتا تو اسو ہم کنا مخ کار کیوں ہوئی نا شاب نا دی خیال مخ کار کا چدا خلق دی وینی کار کا خو کار کو ہم لیدو ہم لیدو نا دی خیال ہم لیدو ما دا تنے چ نا دی خیال لا غلی دا ما دا تنے چ تعویز لرا غلی دا او دا پیر بوله تعویز کوي او د دې کار بکی گستا په مخ کې کار شوی دی زه ولا سو پیر غنم کار کې ځکه خو راځم چې څنګه چې تاسو خبره واوري د نادیا خیال وی چې دا ډیر تکړه پیر دی پیر تیت تر پیت تر تخمه ملنګا پیر چې کم دی دا ډیر تکړه دی او د دې نمبر په پټه باندې چلیږي او تاسو ور سره زر تر زر راته او کوي او پیر لرازي او پیر به تاسو له خخه تعویزونه کوي پیر سیب تاسو زما تیرې پیسې په دا اډورټایزمنت دی او دا چاپی دی او خلک را پسی په کمنټس کې کنځلي او بد رد وی زما پیسې لراکا ال ترا شباب ال تو ګور کم زیتا ازما اجره ته ځل تنه در زما ته ایزی پیسې کې ها به بدیل امر کو ګور 35000 د اغه وی او 35000 دا شو سو شو د 70000 روپۍ دا ما د پیسې پیسې را سین کی مال 1 لک روپۍ به راولې تعالی غو نقد در کوي خو ما ته کاته دا دوه اډورټایزمنت دی جو دلکا کیمرا دی اوسه پوری لګولې د حقیقت سره ښکارا کې بند کړه کیمرا بند کړه بس کله کټه بند کړه بند کړه کیمرا